grande, pirali mama, pirali mama da. Gulab gulab sade gul khais da gulistan de, pirali mama da, pirali mama da, pirali mama da, pirali mama da. Tan pa watan kand dirbe ka chanang jale de, sada bada puktun de pa ghairat ki azmare de, basara قربان دے پیرلی مستقبل زدہ سینہ میں انشاءاللہ جدا وڑا قابلان دی اوزا بدن دے تدان رسائی کلے چی بیتا سو خارجی وڑوز در رائے چھے بیتی پا ایڈوکیشن پسی بیا بزنس مین دی چھتا سو مائن دی مطلب ہے چھ کاروباری سنے ما بیا چیزی ضروری تاری مطلب پکار دی چیزی پر مختلف زر ضرور کی نو انشاءاللہ دام سو ساس بتندو کی نم بیا درے ما خبر کمالا دریم خبر د وینر دا چې کله تاسو بار بار تر راځئ چې کم از کم تاسو وینري وینر چړې به په سهولت کې سوري ته به خپله مزدوري کوي او په سوري کې به خپله رزق ګټي او په چارو کې نه انداز چې هغه د مرګ پیغور ټول چار چړې وي پاکستاني ته وګوره دا پاکستاني چې په کوم ځای په کوڅو کې ناست دي چې ښځه وینر پورې بیا خاندي دام وقت دے دام ٹیم دے دام مستقبل دے دام عزت دے دام داد دے چپل یو سیکنڈ یو منٹ دا کتاب سر یار نہ کہے دا کتاب سر مین نہ کہے اور ہر معصوم وڑن چلا قابل دی دا ٹول دا زمون بچی دی دا زمون مستقبل دی دا زمون سرمایہ دا زمون عزت دی او دا زمون شملی دی دا زمون مراکی دی او دا زمون انشاءاللہ مستقبل دی دوزوی او زر بیا دا دیر طول برگرو دو کہای کی پرانسپل سیب دی کہای کی احساس دی سا دی کہای کی دی سکول چپلاسی دی کہای کی دی سمرا خدمات چی تاسو او سمرا بازا سٹیج پشان دی کو دی سٹیج مکی دی دی کو میڈیا دا دو طول دیر شکریہ دا کوم او انشاءاللہ مات چکے مسئلے بچی رحمت سے کے خودے زبی بوئے شما آئی کی بنگ پورو پورو مرس تیم کو زما خدای کس بزگار گروپ زما دی زما دا مرگرو دی او زمون دی او من دا چکوڑم پزا سی کارون پسی کرزو چلا کم کارون ماتنا سید مولا پکو تکلا دوسر دیم دیر زیاد شکریہ دا کم او پدی کے بلازمی زم بمرس تیمی مخلص تر ایماندار دے خود پار چا باند گران دے پیرلی مامد پیرلی مامد گلاب